د همدې موضوع په تړاو د سیاسي چارو له شنونکي عبدالواحد فقیري سره بحث کوو چې همدا شیبه له امریکا څخه راسره په لاین کې ده. فقیري صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایمه. د ناروی د کډوالو شورا د مشر د څرګندونو په اړه چې له نړیوالې ټولنې نه یې غوښتنې کړې، یا له مرستندویو هیوادونو چې په افغانستان کې خپل ډیپلوماتیک حضور پیاوړی کړي، څومره کولی شي له نړۍ سره د اسلامي امارت په نږدې کېدو کې مرسته وکړي؟ تشکر صاحب، یعنی دا تقریبا د ټولو بین المللي خیریه موسساتو دغه ارزو ده، مطالبه ده چې افغانستان باید یوازې پرې نه ښودل سي، افغانان باید یوازې پرې نه ښودل سي. افغانان محتاج دي، افغانستان محتاج دي، او د بیمي ټولنې و لاسنیوي ته ضرورت لري. دغه راز ځینې خلک دا استدلال هم کوي که چیرې په افغانستان کې دیپلوماتیک حضور ولري، یعنی په هر نوع چې ولري، کولای سي چې د طالبانو سره پر ځینو مسایلو باندې نیخ په نیغه مستقیما خبرې وکړي، او شاید تاثیر هم ډیر وي. یعنی داسې عمومي په بینوي ټولنه کې دغه فهم موجود دی چې باید د طالبانو سره چینلونه خلاص وي، او د افغانانو سره باید چینلونه خلاص وي. افغانستان باید منزوي نه سي، افغانستان باید د یاده ونه ایستل سي. فقیري صاحب، ځینې مرستندویه بنسټونو په وار وار له نړیوالې ټولنې د مرستو غوښتنه کوي، او دوی په ځینو برخو کې د بشري حقونو د بشري مرستو د پیاوړتیا غوښتنه کړې ده. که چیرې دغه ډیپلوماتیک حضور په افغانستان کې پیاوړی کېږي، د بشري مرستو پر چارو به څومره مثبت اغېز وکړي؟ ډېر، او ځکه هلته کله چې تاسې پخپله په سیمه کې یاست، په منطقه کې یاست، او اوزاد له دننه څخه ګوري، هغه وخت پر ډیپلوماتانو باندې تاثیر کوي، او هغوی خپلو مملکتونو ته یا خپلو هیوادونو ته دا وایي چې دلته ضرورت ډیر دی، او باید دا کومکونه ډیر سي. دغه رقم د ملګرو ملتونو سازمانونو، خپلو ملګرو ملتونو ټولو پر جهانیانو باندې غږ کړی دی چې په افغانستان کې ضرورتونه بیخي ډیر دي، او متاسفانه اوس پر افغانستان سره کومکونه لږ سوي دي. هم ملګري ملتونه دې شکایت کوي، ځکه د غزې مسله، د اوکراین مسله، د افغانستان مسله تقریبا له یاده ایستلې ده. په دا خاطر هم بینوي ټولنه یا بینالمللي خیریه موسسات عموما کوشش کوي چې د جهانیانو توجه بیرته راواړوي، او دا د افغانانو دپاره هم زیات اهمیت لري چې دا کار وسي. مګر دا په هغه وخت مؤثر کېدلی سي چې په افغانستان کې یو همکاره حکومت وي، او داسې حکومت وي چې د ملګرو ملتونو، د جهاني ټولنې هغه غوښتنې چې دي، هغه مشروع غوښتنې چې دي، هغوی ته لبیک ووایي، او په افغانستان کې د ښځو حقوق، د اقلیتونو حقوق او نورو ته احترام وکړي. زه فکر کوم چې د افغانستان سره خواخوږي ډېره ده په بینالمللي ټولنه کې، او امید دی چې طالبان دې ته متوجه سي، او دغه ښه فرصت چې افغانانو ته په لاس ورغلی دي دغه ضایع نه سي. د دغې انګیزې موندل یا رامنځته کېدلو لامل څه بولی، چې د ناروې د کډوالو شورا مشر له مرستندویو هیوادونو د ډیپلوماتیک حضور غوښتنه کوي؟ فکر کوی چې د مرستندویو هیوادونو په تګلاره کې څه بدلون حس کیږي چې له افغانستان سره د مرستو په برخه کې نور هم یو څه پیاوړي شي؟ یعنی زما خپله فکر دا دی چې دا د اندېښنه شوي چې په افغانستان کې کومکونه لږ سوي دي، او ملګري ملتونه هم دا وایي، ټوله دا وایي چې پیسې لږ سوي دي، خلک ډونران نور هغه پخوانی پیسې نه راکوي، او افغانستان ډېر ضرورتونه لري، او دا هم د خلکو د ډونرانو او د بس پنه ورکوونکو هغه دغه قهر شوی وي چې د طالبانو سره اوس په قهر سوي دي. طالبانو ځینې اعمالو د ښځو په مقابل کې، د اقلیتونو په مقابل کې، تاسو به د ملګرو ملتونو دا اوس نوی راپور هم حتما لیدلی وي چې د القاعده په باره کې خبرې کوي. یعنی دغسې منفي دغه راپورونه د خلکو د بیمي ټولنې هغه خواخوږي چې د هغه راکموي، او بیمي ټولنه نه غواړي چې داسې یو رژیم سره کومک وکړي چې هغه د خپلو خلکو ډېر ابتدایي حقوق تر پښو لاندې کوي، پایماله کوي. نو لحاظه زه فکر کوم چې دا توپ چې دی د طالبانو په میدان کې دی. طالبان باید کوشش وکړي چې افغانستان نور و انزوا ته کش نه کړي، افغانستان نور دغه انزوا څخه راوایستل سي، او دا هغه وخت راایستل کېږي چې طالبان د ملګرو د بینوي ټولنې هغه مشروع غوښتنو ته غاړه کښېږدي، د افغانانو مشروع غوښتنې ته غاړه کښېږدي، او یو داسې حکومت جوړ کړي چې هغه هم په دننه کې مشروع وي، او هم په دباندې کې
رسمیت ولري اوس متاسفانه تاسو هم په خپل راپور کې ویل چې تر اوسه پورې هیچا افغانستان په رسمیت نه دی پیژندلی او دا په خپله یعنی د دغه کومکونو د لا کمېدو سبب ګرځي چې کله تاسو څوک په رسمیت نه پیژني عموما حکومتونه هم کوشش کوي چې چېرې موجوده فرصتونه چې دا مهال نړیواله ټولنه یا د ناروې د کډوالو شورا مشر یادونه کوي دا داسې یو فرصت ده چې په افغانستان کې میشولسونه بشري مرستو ته جدي اړتیا لري اسلامي امارت ته څه کول پکار دي چې له دغه ډول فرصتونو ګټه واخلي بیا یعنی هغه څو موارد ده چې جهاني ټولنه ټینګار باندې کوي چې هغه عبارت د میرمنو حقوق دي د نجونو حقوق دي د تروریزم سره مبارزه ده د مخدره موادو سره مبارزه ده او یو مشروع او همشموله حکومت جوړول دي هغه څلور موارد د افغانستان په ګټه دي د افغانستان د ملي ګټو په ګټه دي په منافعو په ګټه دي نو لهذا که چیرې په هغه څلورو ساحو کې طالبان پرمختګ وکړي زه فکر کوم چې د افغانستان د رسمیت پیژندلو لپاره هم ښه فرصت دی او د نورو کومکونو د راجلبولو لپاره هم ښه فرصت په لاس راغلی دی متاسفانه تر اوسه پورې طالبانو په دې برخه کې هیڅ نوی مثبت ګام نه دی اخیستی او تر اوسه پورې د بیمې ټولنې او د افغانانو و دغه مشروع مطالبې او غوښتنو ته مثبت جواب نه دی ویلی ډېره زیاته مننه کوو د سیاسي چارو شنونکی عبدالواحد فقیري له تاسې مننه کوو کور مو ودان